لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى وتوفيق سراء نن ان شاء الله ادي طرف ته پام کوي. موبایل کیمرا د ګور د الله په مخ کې نه او نه د الله د دین په مخ کې او نه د جمعات په مخ کې. زه حیران شوم کله نا کله دې بازو ملګرو ته چې موبایل او معمولی کړس کړوسی د الله د عبادت نه واړی. نو زم چې شکر دی الله چې په موږ د غټ امتحانونه نه یې راوستي، په دې شکر وباسئ ګوره چې الله په موږ غټ امتحانونه نه یې راوستي. معمولي خبرې سره موږ ذهن بل طرف ته ځي، ګډوډ شو. نو دا که چې د غړ مصیبتونه او امتحانونه راشي بیا به ګورئ موږ څه کولی. نو دا د الله سبحانه وتعالی رحم دی چې په دې موږ کمزورو باندې غټ مصیبتونه امتحانونه نه راولي. نن به انشاء الله مبارکه دوره او یو علمي دوره شروع کوو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره چې هغه تعلق ساتي د مسلمان د عقیدې سره، او په هغې کې به د یو مبارک کتاب شرح كوتي أغي نمد كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد. توحيد هم طول بيجنو دي سي عام خطول ملقرو تمالون دي توحيد ستو خود أغي تفصيل بدي كتاب كشي عقيدة دا مسلمان بسي دا الله بباركي بتا سا عقيدة ساتي هغه کومې عقیدې دي چې هغه د شریعت خلاف دي او د هغې د لاسه انسان ګناهګاریږي یا د هغې د لاسه مشرک کیږي یا د هغې د لاسه جهنم بلازمیږي والعیاذ بالله، هغه به معلومې کړي. او دا کتاب که چا ووي او یاد یې کړو ځان یې پوه کړو نو په هغه عقیده باندې به پوه شي، کومه عقیده چې الله بیان کړی په خپل کتاب کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی. خو ډایرک موږ د کتاب شرحه نشي شروع کولی، بلکې د هغې نه مخکې یو څو اهمې خبرې لکه مثال د دې خبرې وضاحت چې عقیده موږ ولې زده کوو، ولې توحید زده کوو، د دې تفصیل به کوو انشاءالله. دغشان د توحید او زمون په منځ کې تړون څه پکار دي موږ له د دې خبرې وضاحت، او بیا دا کتاب چې چا لیکلی دی الشیخ الامام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دا څوک وو، او د ده په باره کې خو خلک څه څه وایي، آیا دا رښتیا دي او که نه. بیا دته نسبت چې کیږي د موحدینو او غته موهابیان ویل کیږي، د دې وجه څه ده، ولې دا نوم کیښودی شو په دوی باندې؟ د دې ټولو خبرو وضاحت به کوو د الله په توفیق سره، که وخت وو او که وخت نه و نو څه خبرې به نن بیان کړو. څه به انشاءالله بل درس پرېږدو، د هغې نه بعد بیا کتاب شروع کوو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. دا خبره یاد ساتئ چې په علمونو کې غوره علم هغه دینی علم دی. علم د دینی علومو ته موي، دنیوي ته موي. اگر که زمونږ د دې خلکو داسې یو سو جوړ شوی خصوصا د دې عوامو چې دینی سبق ته علم وای او د بل ته تعلیم وای، نو علم دې کړی که نه؟ که ته چې وکړی مطلب چې دینی سبق وای، تعلیم دې کړی که نه؟ دنیوي سبق علاقی بودی فرق بانی سے دلیل نیشتی. علم و تعلیم یو شیر
علم او تعلیم په معنی د زده کړې، علم دې کړې او علم دې نه څه کړې دی بیا به درته پوس کې دنیوي او که دینی. نو په دې علومو کې غوره علوم چې بای کې د مسلمان ذره برابر شک نشتی هغه علم دی چې هغه د الله سبحانه وتعالی دین سره تعلق ساتي. بیا د کوم علوم چې د الله د دین سره تعلق ساتي دام په خپلو کې په یو بل باندې فضیلت لري، ټول یو شان نه دی علم. لیکن سړی وایي زه دین زده کوم، نو دین کې خو ډېرې خبرې دي، ډېر علوم دي، دا ټول یو شان نه دي، دا ټول یو شان نه دي. نو غوره علم هغه علم دی چې د الله سره تعلق ساتي. په علمونو کې غوره علم کم یو دی چې د الله سره تعلق ساتي. ولې غوره دی؟ ځکه هغه چا سره چې تعلق ساتي هغه غوره دی. لکه اوس خبرې د الله مشتی، خبرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشتی، بیا وروسته د صحابه کرام او بیا حدیث راځه. نو یو طرف ته د خالق خبرې دي چې هغه ځان له خبرې، بیا د مخلوق خبرې، د مخلوق دا خبرې په یو بل باندې فضیلت لري. د مخلوقاتو دا خبرې ټول یو شان خو نه دي. نو چې د مخلوقاتو دا خبرې یو شان نه دي، نو بیا د خالق او مخلوق خبرې به څنګه یو شان شي؟ خالق هغه خو بیا ډېرې اوچتوي که نه. نو دغه شان کم علم چې تعلق ساتي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، لکه اوس یو سړی د علم زده کوي، لکه څه کوي؟ وایي زه پیغمبر پیژنم او چې دا څوک دی، د څه کړي او د څه ویلي، دغه علم زده کوم. دا اوچت علم دی. او بلته ته وایي ته څه علم کوې؟ وایي زه هغه علم کوم چې زه به صحابه کرامو پیژنم، دوی څه ویلي دي، څه کړي، څه نه دي کړي. دې دواړو کوم یو علم غوره؟ کم چې تعلق ساتي چا سره؟ د رسول صلی الله علیه وسلم سره. نو بیا یو سړی وایي زه علم کوم دې دپاره چې الله وپېژنم. الله څوک دی؟ څه وایي؟ څه عقیده وساتم زه د هغه باره کې؟ نو دا د ټولو نه اوچت علم هغه هغه علم دی چې ته د الله سره وتړي، الله دې ته وښيي الله څوک دی. ګوره په قرآن کې الله سبحانه وتعالی وایي فاعلم، پوه شه په دې خبره او زده کړه دا خبره، دا اهمه خبره چې الله وایي پوه شه پې. هغه څه ده؟ فاعلم انه لا اله الا الله. ځان پوه که په دې خبره باندې چې نشتی د عبادت حقدار مگر یو الله، یعنی ځان پوه که په توحید باندې د بنیادی مسله. نو علم د توحید د په هر مسلمان باندې لازم دی. ها سیده چې کیدی شي هر مسلمان تفصیلی علم ونه کی، خو اجمالی په ټول مسلمانانو لازم دی. ولی لازم دی؟ که څوک ته چې علم د توحید ولی لازم دی، څه جواب وکړي؟ چې الله به وپېژني. نو سړی ولی الله پېژندل لازم دی؟ دې کې شک یې تاسو که څنګه؟ ولی لازم دی؟ صرف د تعظیم لپاره بندگی به وکړي، تعظیم حق به وپېژني، دا ټولې خبرې دې تړلی شي. خو د افسوس خبره دا ده، دا د افسوس مقام دی چې ډېر نام نهاد مسلمانان خپل رب نه پېژني. صرف یو ټکی یاد کړی یا دوه، الله او خدای. دا مسله به بیا په منځ کې راشي، دی الله یې نومونه ده، خو زه کوم چې زموږ په معاشره کې چلیږي الله خدای بس. دا ته چې ورته الله وایي څوک دی؟ یا رب ته نشته خو کلمه موږ وایو لا اله الا الله، څه کافران خو نه یو. دا ته چې ورته خدای وایي دا څوک دی؟ دغه علم هم لري کړی وي وسته دوسته پوښتنه کوي. دا خو دغه سره تعلق نه ساتي چې صرف علما به الله پېژني، ته به یې نه پېژني. ته چې دا کلمه وایي لا اله الا الله، ولې ته مسلمان نه یې؟ نو چې ته ځان ته مسلمان وې، مؤمن وې، بیا ولې د الله د پېژنګلو ته خاص کې په علماو پورې ولې به پورې خاص کې؟ او داسې ګرانه مسله، الله څوک دی؟ ته ما علم نه دی کړی. داسې خبره چې ما علم نه دی کړی، دا وړو ته دا مسلې خلک ښایي. موږ چې سبق وي
وړوکوالي کې په اولني کلاس کې په اتنا کې په کی جی کې به راته دا سوال لیکلی و، ستا رب څوک دی، ته د چا عبادت کوې، ته د چا په لارې. دا خبرې د هغه وخت نه موږ ته خوري. نو بعضو څه چل کړی دی، صرف عقه یاد کړي دي، هغه څه چې ورته وړوکوالي کې خولي بس هغه ده، ستا رب څوک دی، الله دی، ته د چا عبادت کوې، د الله بس. مو نور مخې ته څه شتي؟ هیڅ هم نشتي. اوس دی د غیر الله په عبادت کې هم پروت دی، خو هغې ورته پته نشتي. دی الله صرف دغه پیژني چې الله الله دی، الله صرف دومره پیژني، وایي موږ یې پیدا کړي یو، بس دغه ته الله پیژني. نو ځکه بیا په تا کې ګناهونه ډېر دي، او دا انشاءالله دا به ته زه بیان کړم په دې روانو خبرو کې، چې کوم سړی چې د الله نافرمانه وي که نه ډېر، نو دی الله نه پیژني. ګوره قرآن کې الله سبحانه وتعالی د علماو په باره کې دا خبره کړې ده، انما یخشى الله من عباده العلماء. د الله نه چې ډېر یېرېږي د الله په بندګانو کې هغه علما دي. وجه څه ده؟ ځکه چې دا علما علم لري په الله باندې، یعنی الله پیژني. نو چې الله پیژني بیا ډېر یېرېږي، نو څومره چې الله پیژني دومره به یېرېږي د الله نه. نو توحید چې دی او عقیده، دا بنیادی مسئله ده. علماء کرام خصوصا د دې مبارک ملک، او کم کم خبر من یادو، او کم کم صفت به د دوی کوو. زموږ په ملکونو کې دا یو فایده در ساته، کله چې مدرسه کې سبق وي او یا جامعه کې، تا منطق ویلی که نه، فلسفه دې ویلی که نه، نحو صرف ویو که نه، فنونو کې څنګه چې تاویږي را تاویږي فنونو لراځي، نه عقیده بیان کړي مسلمانانو ته. دلته بنیادي مسله اولنۍ او اخرنۍ په دې مبارک ملک کې هغه د توحید مسله، هغه د عقیدې مسله ده. ځای په ځای درسونه د توحید او د عقیدې، ځای په ځای دورې د توحید او د عقیدې په مدرسو کې، په جامعو کې، په سکولونو کې، په هر ځای کې توحید او عقیده، توحید او عقیده. او ځکه دا مبارک ملک تاسو بغیر د غلونه دا خبره کومه، په دې کې به تاسو وی نه نه چرته درگاه، چرته دربار، چرته تعویز، چرته کوډګر، چرته جادوګر، دا به کې نشتي. او که کور کې دننه کوي نو د هغې نه څوک خبرېږي، د هغې خو دوی ذموار نه دی. کور کې دننه اوس دا خو دی سړي خپل کار دی، خو بهر هم چې ته لیدلی نه م لیدلی. وجه څه ده؟ ځکه چې دوی وخت په وخت د توحید مسله بیان کړې ده، وخت په وخت د توحید مسله بیان کړې، علماو ته، عوامو ته، طلاب علمو ته، ټولو ته بیان کړې ده. او همدا طریقه د پیغمبرانو ده، د دیزي علماو د ځان نه نه جوړ کړي، موحدین علماو. موحدین علما قدیم ملک دي که زموږ ملک دي او که بل ملک دي، هغوی د توحید دې مسلې له ډېر زور ورکوي. د هغوی د ځان نه نه جوړ کړي، دا د پیغمبرانو طریقه ده. الله سوي، وما أرسلنا من قبلك من رسول، أو ندي لي قال مكستانا مخكي أو بيغمبر، إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. مگر مگو توحي كلي دا چه وحي دي خلقو تا چه نشتي دي بعد حق دار، مگر يو الله. دا پیغمبرانو طریقه ده. نو بنیاد آغا توحید. اوس مثال کې ته دعوت شروع کې او تبلیغ کې، یو سړي ته مونځ کوه، مونځ کوه، مونځ پرز دی، لازم دی. هغه سړی قبرونو لذي، قبرونو والا ته رامدد شوی، هغوی ته سجدې لګوي، تعویزونه استعمالوي، کوټګر دی، جادوګر دی، نظراني منخت د غیر الله په نوم کوي، او ته ورته وایي مونځ کوه. دا خبره صحیح ده؟ نه نه، هغه طریقه دې غلطه ده. دغه سړي عبادت نه قبلېږي. دا مسئله به انشاءالله راشي تفصیلا په دې کتاب کې. د ده عبادت نه قبلېږي، دې که 50,000 پیرې مونځونه وکړي، الله ته یو مونځ هم نه قبلوي. نو څومره ظلم دې ورسره وکړو، راودې لګوو په مانځه باندې، او ښه ده پته ده چې مونځ یې نه قبلېږي، دا سره ظلم ونه کړو. نو پکار دا وه چې تا ول پوه کړی وی چې الله څوک دی، او دا به هم راشي انشاءالله دې کتاب په دې شرحه کې. هر پیغمبر چې عبادت، هر پیغمبر چې الله ولا نبوت ورکړی دی او دعوت یې شروع کړی دی،
يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قوم زمان بندگی دی وازی الله با کوئی گره دبل چه عبادت نیشی که ده و نسوک ده عبادت حق دارشتی ده اللہ نالاو ده ده نوح علیه السلام نواله ده دم علیه السلام نواله او ده آخرنین پیغمبر محمد صلی اللہ علیه وسلم ده غبوری ده طول یو دعوت ده کم بوتان چه ده نوح علیه السلام قوم جوڑ کلیو او کتاسو چرتا پا دی دوره کی ناستی ماسر واللہ توفیق در کتا با اگدهی خو چی سڑے بکی کوشش کے و رازی والاو کینی بکی او مال اللہ توفیق راکو جون راکو میں انشاءاللہ دا طول مسئلے بتا سو ازدہ کئی چی دا شرک سنگ شروع شوئے دے ولی شروع شوئے دے دا شرک در اطلو اسباب سدی دا ختمولو طریقہ سدی وز زمانگ پا دی ملک کی چکم حالات تی دی قبر پرستو دا صوفیو دوی با بارکی با سوائیو سب نوائیو دعوت بسنگ ورکو طول خبری با ازدہ کئی انشاءاللہ نوح علیہ السلام قوم دا بوتان و بندگی شروع کرے ود سواع یغوث و یعوق و نصر بے توفان راغے دا بوتان گڑ وٹ شو ہم دق بوتان دی مشرکان و شیطان و تب خوب کی اوخو راوی ویستو او سب مکہ کی خود سب مدینہ کی سب طائف کی سب شام کی او بیاد عق بوتان و بندگی شروع شو ہم دق بوتان و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا مکہ فتح کرا ورنن و تو دا بوتانی تو ختم کو کم شرک چی دا نوح علیہ السلام پا قوم کی شروع شئو او دا ختم ولو دا پارے نوح علیہ السلام راغلیو دا کم بوتانو دا عبادت تا ختم ولو دا پارے جراغلیو آغا بوتان آخرینی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا خبول الاسونو مات کردی نو مطلب دا شو چی دا پیغمبرانو پا منز کی او رشتہ دا اگر رشتہ دا سدہ اگر رشتہ دا توحید دا و دا عقیدی دا نو بنیادی مسئلہ اغب توحیدی او اغب عقیدی رزو اغا ولنی سوال لا منگا عقیده ولی ازدکو او منگا توحید ولی ازدکو دیرو خلکو زمان پا دی ملکونو کی دی توحید تکی سر دشمنی دا سر توحید سر او کل جستا با بیان کی ووری جی توحید او شرک نو دی با پا او گبان دی سادر روا چی او سادر بوسن دیو روان بش ام ملو لکه منجی ما شمانان یو عقیده نپیجنو دقی توی رو گرزو ازدن عقیده و سو تا پوزو کم جتی پیجنی که نپیجن تا چی عقیده پیجندلی نمستا پلاس منی تاویز نوی تا چی عقیده پیجندلی ستا گاڑی تا با توری چرلی نوی تا چی عقیده پیجندلی تا با بابا و درگا و دربار لنتلی تا چی عقیده پیجندلی تا با قبرون نخکولولی تا چی عقیده پیجندلی تا با دا قبرون و خوری نخوری تا چی عقیده پیجندلی تا با نظرانی و منختی دا غیر الله پا نم نکولی تا چی عقیده پیجندلی تا با پیغمبر تا یا رسول الله مدد نویلی تا چی عقیده پیجندلی تا با یا علی مدد نویلی تا چی عقیده پیجندلی تا با پیر بابا را مدد شن نویلی تا چی عقیده پیجندلی تا با لوی زوان پا باره که دا خرافات او دا بدی ردی او دا غلطی او دا منگرد خبری نکولی تا چی عقیده پیجنده نو دا تنده بدی دا اللہ نلاو بل چا تا نلگو رئی تا چی عقیده پیجنده نو پزلک بدی محبت دیو اللہ سر رئی تا چی عقیده پیجنده نو تا با مخلوق و خالق نیوزه کولی اوی منگم عقیده پیجنو سی چی عقیده پیجنو ناشی چیزان تا پوزم چی عقیده پیجنو که نپیجنو دی توحید تکی سر دیر خلکو نلیکی ما دا خبر تاو سا زکر کرده و دیر فائده منه دو بیای زکر کوم زمان پا ملکونو کی دو قسم خلک تی نقصان دی او نقصان ورکون کی یو قسم ستارا بیت ختمی دا اللہ سر دویم قسم ستارا بیت ختمی دا رسول اللہ سر سنگا اولنی قسم آغی دی چی تو سا اللہ تا چگه وی دعا گانی غواری دا اللہ بندگی که ملوی تا گنانگاری ستا خبر اللہ تا نرسی نو دا اولیاء اللہ پسی زرازا قبرونو والا پسی زرازا دی دربارونو درگونو والا پسی زرازا ولی تا گنانگاری ستا خبر خوال اللہ تا نرسی ولی ایادو باللہ دا دوی پا گمان کی از دا اوی خبر اکو او دی مسئلی تفصیل بم انشاءاللہ پا درسونو کی رازی دا خبر رد نسوکو نویت پا اولیاء اللہ پسی زا نرابطه دل ختم کرده چانا دل اللہ نرابطه ختم شو اوز گرز لیوانه
اوس ګرځي چې ته یو دربار او درگاه باندې به پروت یې، بنګي چرس مرس بس کې، او زه د پلاني صاحب پیر یم، او زه د پلاني صاحب مرید یم، او ما د پلاني سره بیتونه کړي. ګرځه لیونی، چې کله دې پرېښود د الله توحید او کله چې دې د الله سره رابطه پرېښود، په دغه دربارونو کې به میلاویږي خلکو ته. الحمد لله ثم الحمد لله. زمونږ عقیده یک یوازې په یو الله باندې ده، والله لازم چې الله زمونږ د تندې نه پرېږدي چې بل چاته ټیټ شي. عزت یو مقام الله موحد له ورکوي، الله یې نه شرموي. وګوره مشرک ته د دې تندې په ورځ کې په شلو دیرشو ځایونو کې ټیټېږي، او شلو دیرشو ځایونو کې دې سجدې لګوي. پلاني صاحب له منډې وي، پلاني صاحب له منډې وي، پلاني صاحب له منډې وي. او زموږ خو دغه معلوم ځای دی، راشه جومات ته، الله د تندې ولګوه، وژاړه، رب العالمین بدله دعاګانې قبولې کړي. ګوره دې عزت ته وګوره. زه د قبرونو خاورې موږ نه خورو، په قبرونو لاسونه نه راکاږو. لاړ شو که چې د مخبرې ته لاس اوچت کو، دعا وغواړو د مړي دپاره، د چا نه؟ د الله نه. موحده مسلمانه او مؤمنه روره، دا ستا دپاره زیری ده او خوشحالي ده چې الله سبحانه وتعالی ستا رابطه هغې د خپل ځان سره جوړه کړې ده. نو دویم قسم خلک زموږ په ملکونو کې څوک دي چې د پیغمبر نه به دي رابطه ختمی، هغه دې څنګه؟ ته حدیث بیان کو، مسئله دې بیان کړه، په دې موتا نه پوهیږو کې دا کتابونه گمراه به شي، او مذهب خپل مذهب مضبوط را ټینګ کړه. امامانو نچوړ بیان کړی دی، امامانو څه بیان کړی؟ نچوړی بیان کړی. په نچوړ پسې وخله کنه. فایده رد ذکر کوم، دا خبره غلطه ده، دا خبره غلطه ده چې د امامانو خبرې د قرآن او حدیث نچوړ دي. ولې غلطه ده؟ یو څه وجود لس. اولنی، یو شی چې کله نچوړ کې کنه، نو څه چې هغې نه د اوبه وځي، هغه فایده منی، هغه باقي پالتوی هغه به غزار کې. نو په قرآن او حدیث کې پالتو شتي چې دوی ته نچوړ راویستې دی. دا غلطه خبره ده. قرآن او حدیث نچوړ څه چې نچوړ، یو شی چې نچوړ کې، ته چې کله د مالټې جوس جوړې، مالټه نچوړ کې کنه، نو هغه پټ او هغه څه کې غزار کې، اوبه او جوس هغه پاتې کې، دا فایده مند دی. باقي پالتو لري ته غزار کې، دغه شان نیمبو او دغه شان بل شي. وی قرآن او حدیث نچوړ، خدا خو یې نچوړ شو، نو هغه نورې کوم چې د غزار کړي، هغه نورې کوم چې د غزار کړي، دغه خبره غلطه ده. نچوړ دا ګوره. دویمه، څنګه ته وایي چې د پلاني صاحب خبرې ټولې د قرآن او حدیث نچوړ دي؟ خو انسان دی، او انسان دپاره خطا غشتي، نو ولې خطا یې هم نچوړ ده د قرآن او حدیث؟ خانو ته ویره، ولې د حدیثو کتاب کېده لکه کېده دا جی، دا صحیح بخاری کېده، صحیح بخاری کېده، صحیح مسلم کېده، پلانې کتاب پلې ده، او ته د مولوي صاحب سره په رابطه کې شه. نو ستا رابطه ختمه کړه د چا نه؟ د رسول صلی الله علیه وسلم. نو چې د یو سړي رابطه ختمه شوه د الله نه، او بیا رابطه ختمه شوه د پیغمبر نه، نو دی به کوم ځای کې کامیابي ومومي؟ کامیابي خو لاړه دړې وړې شوه، او په څه کې چې دا ختمه شوه، زي بزي الله سو يطيع الله واطيع الرسول، او ددل غرابي تخت ما كلون جرابي تخت ما شون باتي سش. الحمد لله زمان بدر سنة كي بمدا دو خبر دير ياوري، او زمان قم دي دغ دو اصول، اطيع الله واطيع الرسول، والله يبا دي من دي من دمال قبور قائم ودائم ساتي. زمان بدر سنة كي دغ دو خبر باوري، توحيد او اتباع الله، د الله بندگی یوازې، د پیغمبر تابعداري یوازې. همدغه زموږ په درسونو کې، او د دې د لاسه ډېرو یارانو زموږ سره نه لګي، نور خو چا سره زموږ سره پوله پټی نه دی شریک، خو د دې د لاسه یې نه لګي چې دې دا خبرې کې. بس خلک لکه دیږې په ما پسې کنزلې او بدلې دي، ډېرې دي. ښه، دا سړی نه زما د علاقې، نه زه چې د به جون کې لیدلی یم، نه ما پېژني، نه زما سره څه شراکت شته، خو صرف دا کنزلې او بدره دي، دا ټول یې دي د لاسه چې زه عقیده د توحید بیانوم، او عقیده د اتباع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیانوم، او بیانو به انشاءالله د مرګه پورې. رسول صلی الله علیه وسلم دا به مراشي په درسونو کې، معاذ بن جبل رضی الله عنه ته نصیحت کړی و، یا معاذ لا تشرک بالله، معاذ الله سره به شرک نه کوي،
إن قتلت أو حرقت أو عذبت أو قطعت كسوك دي تكري تكري كي كسوك دي سيزي كسوك دي ملكي كسوك دي العذاب در كي كسوك دي جيل تاجي كسوك دي بدنامي كسوك دي هر سكي خو توحيد با نبري دي ومدق زمان منهج دي الحمد لله دي چاب كنزلو دي چاب بد ردو سرك من دي الله توحيد بريدو دا خو بيا من دير بزدل و دير بيمان خلق يو بيا من دا ناقيد دي توحيد ولي ازدكو من دا سوالو زد الادي جواب در كومة بلس نقاطو كي عقيدة ولي ازدك ارورا توحيد ولي ازدك ارورا ويراش الجواب وارا زد توحيد ولي ازدك وما اولاني وجه دادا اولاني وجه دادا اما درس بلا اولا كي وموي بابتداك چي با علمونو كي اوچت علم اغدا عقيدة علم دي زد كي ازدك وما با علمونو كي اوچت علم كم يو دي أغدا عقيدة علم دي نزكي ازدكوما نو عقيدة أهم دا أخلاقنا عقيدة أهم دا أدابنا عقيدة أهم دا عباداتنا زكي چه أولاني واجب مسلمان بني ما عقيدة ازدكوال خرسول صلى الله عليه وسلم چه كلا دغل يقو معاذ يمنتا نو سيو توي ها سيو شرك مكوا اولانی مسئلو دا توحید بینک او چتا استدہ حدیث نہیں معلوم نا دار افسوس خبر ہر درس کی غالباً منگ دا تذکی رکو اولانی مسئلو دا توحید دا نزکی منگ ازدکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیار لسکالا پا مکہ کی تیر کری دیار لسکالا دا حجرت نمخ کی او دا دیار لسکالا دا توحید او دا عقیدی دعوت چلو لئے دا پا علوم کوچت علم دے نزکی منگا ازدکو دوی موجہ دا توحید عقیدہ دیر پارا منگا ازدکو چی خپل عقیدہ برابر کو خپل عقیدہ برابر کو وجہ دا دا چی عقیدہ اساس تے پا دی بندی دا نور عمل بینا دی نو تی چکل بلڈنگ جوڑے لاندی سکے بنیادونا چے نو بدی بنیادونا با دیوالونا ولاری او دا چتونا با ولاری چی بنیاد نشستا دیوالا استا چت بسک ریٹنگ شئے ہو سب ہے ریٹنگ گئی یہ دیسی ہوا ہے چیز کلتا با دیوال کی کڑکی جوڑے نو اول بس جوڑے کڑکی اول با دیوال لگے نو دیوال نباد با کڑکی جوڑے نو کوئی سڑے رہو لگی دیوال نہیں ہو کڑکی لگے ریٹنگ بشی کڑکی سنگ با ریٹنگ گئی ترہ کڑکی نو منگ عقیدہ دیر پار ازدکو توحید دیر پار ازدکو چی خپل عقیدہ برابر کو اسنا چھتا پا شرک و کفر کی پریوزن اللہ برا لبی عمال نا قبلی ندے دوے موجہ شو درے موجہ منگ عقیدہ دیر پارا ازدکو چی دا شرک نا پیزان وساتو ولی لکہ توحید وے ولی عقیدہ ازدکے دا دیر پارا چی دا مشرکینو دا قبر پرستو دا صوفیو دا دی خلکو دا عمالونا او دا گمرہ فرقو دا عقایدو نا پیزان وساتما او دا مسئلہ یاد ساتھ ہی گورے چی سو پوری دے شرک نہیں پیجندلے نو توحید نیشی پیجندے پورا او سوک چی سشے نپیجنی نو غالباً پکی پریوزی وزی تا تا شراب و بوتل کے دم مخی تا او تا تا دا ونویم چی دا شراب دی پا دی کی دا دا نقصانات تی نو کی دیشی چی تا دا شراب اس کی تگہ شوی یا میل مراغے او دا یخ پراتی دی بتلاجی کی تا رواغستو یہ روا بیس کما لی نور و جوسو پشان بئینا وہ دیس کو نقصان داو شو لی نا نقصان دی دل سو شو چی تا دا شراب نبی جندو او کتا دا شراب پی جندلی نم بتا شراب نسکلی نو دا دری موج شو دری موج سدا چی زان پی دا شرک نوسا تو سلورم وجه دا شو چی دا عقیدہ او دا توحید دا علم دا اللہ سر تعلق ساتی نو اللہ سر دا دیر محبت دلاسا منگ دا دیر ازدکو توحید دا چا سر تعلق ساتی دا اللہ سبحانہ وتعالی دا ذات سر تعلق ساتی نو سمر چستا دا اللہ سر محبتی دمر بیر توحید سر محبتی
د دې لپاره یې زده کوو. پنځمه وجه دا ده، توحید موږ دې لپاره یې زده کوو چې د الله نه ویریږو، چې د الله نه ویریږو. سړی داسې هغه دیسي توحید کې یو مسله دا راځي چې د الله نومونه دي او صفات دي، تفصیل به راشي ان شاء الله. نو د الله یو نوم دی السميع البصير، اوریدونکي او څه لیدونکي. دا اوس د عقیدې مسله ده کنه. تا توحید زده کو، عقیدې زده کړه، دا مسله مخې ته راغله. نو چې تا ته پته ولګېده چې زما رب هر څه ویني او هر څه اوري، بیا به ګناه وکړي؟ بیا به ګناه نه کړي. نو عقیده موږ دې دپاره زده کوو چې د الله نه ویریږو. عقیده دې دپاره زده کوو ته چې الله وپېژنې بیا به ته یېریږي، چې دې نه پېژندلې بیا ته نه یېریږي. ولله المثل الاعلى، الله خو چت مثال له خو اسې که په دې مخلوقاتو کې یو کس تا سره کښېني او په سپینو کپړو کې ناسي، ساده کپړو کې، ته یې نه پېژنې چې دا څوک دی. او د هغه په مخ کې لګیا یې ګډې وډې مو او په حکومت پسې هم خبرې کوي، چاره ته اشاره وکړه وي دا سړی خفیه ادارو کې کار کوي، دې د حکومت کس دی. اوس ته وپېژندو د ده په مخ کې وبیا ته چې د ګډه وډه ووې ولې نه وې؟ ولې نه وې؟ ودې پېژندو که نه؟ چې دې نه وپېژندلی نه یېرېدې، ته چې دې وپېژندو بیا یېرېږي. نو د کم رب چې دې پېژندلی نه وي والله که ته ویېرېږي، او چې دا رب دې وپېژندو بیا به ته یېرېږي. دا ته پته زما رب دا دی دا دی دا دی دا دی. الله یې دا صفت په موږ کې پیدا کړي د الله نه یره. نو دا سویم سبب شو. پنځم شپږم سبب که څوک وایي چې ته عقیده ولې زده کړې، نو عقیده زه دې لپاره زده کوم چې د شهواتو نه ځان وساتم. او اووم سبب د دواړه یو ځای ذکر کوم ځکه چې نږدې دي یو بل ته. اووم سبب دا دی دې لپاره عقیده زده کوم چې د شبهاتو نه ځان وساتم. دې دواړو کې فرق کوي، یو دی شهوات او بل دی څه؟ شبهات. ښه، فتنه د شبهاتو، فتنه د شهواتو. فتنه د شبهاتو دې ته وایي لکه دا غلط عقیدې، غلط نظریې. لکه ته ولې عقیدې زده کړې چې زه د شبهو نه او د شکونو نه ځان وساتم، گمراه فرقو د عقایدو نه ځان بچ کما. نو فتنه د شبهې نه ته بچ شوې. ښه، فتنه د شهواتو یعنی د عام ګناهونه، د شهوات دي. ستا شهوت تا ته وایي چې دا ګناه وکړه. یو سړی د ولیاذ بالله زنا کوي، نو دا دی په فتنه د شبهاتو کې واقع دی که په فتنه د شهواتو کې؟ شهواتو کې واقع دی. شهوت ورته وایي چې ته زنا وکړه. سړی به ماته وایي چې د عقیدې د فتنې د شبهاتو سره خو کار شته، خو د فتنې د شهواتو سره څه کار دی؟ کار یې ورسره شته کنه؟ که ده الله پېژندې نو په فتنه د شهواتو کې به پروت وي؟ نه به پروت. به د زنا نه کوله، به د شراب نه څکو، به حرام نه خوړو، به دوکې نه ورکولې، به په ناحق مسلمان نه وجنو. دا ټولې خبرې چې په دې کې رانوتې دي دلاسه چې دا عقیده برابر نه ده، الله نه پېژني. څو شو؟ و اتم سبب ښه واضح دی. عقیده ولې زده کړې؟ چې علم مې ډېر شي. علم موږ خو دلته ناست د څه دپاره یو؟ علم د کمولو دپاره، ډېرولو دپاره. شبهات ما وضاحت وکړو. شبهات څه ته ګمراه نظریې د شبهات چې په دین کې دته شک پیدا کوي، دا شبهه ده. د دینه به ځان څنګه بچ کې؟ د عقیدې په بنیاد به ځان بچ کې. لکه مثال، ته لاړې د انګریزانو ملک ته او هلته یو کس تاته دا شبهه راواچوله چې تا الله نه دی لیدلی، نو څنګه دې په ایمان راوړی؟ یو ملحد دته دا خبره وکړه. دا اوس فتنه د شبهاتو ده که د شهواتو؟ شبهات. شبهه راغله، خو عقیده ولې زده کړې؟ د دې دپاره چې د دې شبهې جواب ورکړم. دغه زما مقصد واضح شو. د دې لپاره زده کوم چې د دې قسمه ملحدینو او د اعتراض کوونکو جوابونه پیو کما.
ان شاء الله رب شي روان درسونو کې شبهه د غیر مسلمو او دغه جوابات بر ته خیمه د دوی نشته نشته شبهه دي او وسیرت نه بیانوم بیان به کوم ته په اغزی کې جیبه جواب وکم زه کدي سي د پرېدمنو بیا په ټول شپه به سوچ کې په خبرو کار نه کیږي چې ته دا وزه پینځه وخته مونږ کوم ها ځکه دې لپاره علم پکار دی. امام ابو حنیفه رحمه الله یو پیر درس کوه دغه شان یو ملحد په سر هغه اعتراض به شروع کړو وي زما یو څو اعتراضات دي هغه ویک وي اولنی اعتراض دا دی چې تا الله لیدلی دی هغه وینه ما الله نه لیدلی چې نه دی لیدلی نو ایمان دې به څنګه راوړی وي دویم وي دویم دا دی چې ته وایې چې شیطانان بم جهنم ته ځي نو خو د اور نه پیدا نو اور ته په اور باندې عذاب څنګه ملوي وی دریم وی دریم دا دی چې هر څه الله کوي چې هر څه الله کوي نو بیا عذاب ولې انسانانو ته ملاوي کی د دې دریو کې دي چې تاسو مخکې جواب زما د خولې نه اورېدلی دا قسم ځکه په تاته هېڅ ناشنا نه ښکاري نو که څوک اول بیر واوري نه بوتم په سوچ کې دې څه جواب وکړه هغه ته نور څه ویله نور څه نشته دا د ممبر نه راکوشو هغه وخت جوماتونه به دغه شانو خاوره او شګه او کاڼي دا بهګه پراته نو به په خاوره کې واچول او د خټې نه یو مضبوط بال جوړ کو د دا ککری به وشت ابه هوش شو هوش کې چې راغی نو په امام صاحب باندې کیس وکړو دعوه یې وکړه قاضي پسې ده امام صاحب راووختو الله بندو ته سړی گزار دې کړو یا ولې دې کړو دې څه سوالونه کړو نو جواب دې کړو دې مې جواب ورکړو علم چې لسړي سي دي د پاره وزا کې دې زده کو نه قاضي سي بده چې موږ په پوه کې ته دا څنګه دې پوه کړې کدر دې جواب یې نه به وسی وې د ما ته ویلو چې ته الله لیدلې ما ته یې نه ویلو چې نه دې در څنګه دې ما راولې مولا جواب ورکړه هو څنګه نو دې ته وی وی ما چې ته وښتې دړو وې دړ زه به وښه کړم ته دړ خبرې نو ته دړ لیدلې چې ته دړو خدوی وی دما ته وی چی ور د ور ور له ور ما څنګه زاور کړی کی د چې ما په دې خور باندې وښتو په دې خټه باندې دی به وښه شو دیم د خور نه پیدا دی نه دې څنګه خور په خور باندې نقصان وته رسی دې څنګه نقصان ورس ولا کې دام خور او دام خور دریم دی وی چې هر څه الله کوي نو انسان ته ورې عذاب ملوي نو دوی به په ما باندې کیس کړي زړه تر اوسته و مطلب دا چې د انسانو اختیار شتي کنه د انسان اختیار شتي ده الله د اختیار لاندې ځکه خو دنن په ما باندې دغه دا وکړه خو زما په کې اختیار و و خلک ته غلي شو قاضي صاحب بیا امام صاحب ته سنی شو ځکه جواب یې ورکړه او دا جواب بغیر د دې نه کېدوم نه تا به دې څنګه پوه کړو بغیر د دې خو دا د علم چې د سړي داسې نه چې هسې ته په چا باندې گزارو لګې ځل به جاخي ډېرې کې د علم سره تعلق ساتي هغه سره علم به جواب کولای شو خچې دا قیدې نه یې زده کړي او غیرت ته پکې په الله باندې الحمدلله هغه په هر مسلمان کې نو بیا تاسو سره صرف یو لار ده هغه د چې دغه سړی به وهي د څه ده کنه ده یو سړی ستا په رب پورې وخندل وایي عزو بالله ته بس کې چې علم د سره نه سبا کې بس دغه یو لار ده پدې کې دوی خبره نشته نه سیدا سزا د ته ملاویږي نه ملاویږي هغه د علماو د قاضیانو د حکومت وخت کار دی خو دې چې زما او ستام یو ذمہواری ده د دې چې په الله پورې خاندي د دې سره څه شوبه دي دا غیر جواب کول غواړي کنه دا غیر پر بس کې دا غیر پر باقی دی است کې نه ده شبهات هغه مسله شو انا اتم مسله موږ ذکر کوله چې علم وسره ډیر شي نهمه مسله ولی ته عقیده زده کې نهمه وجه چې زه الله ته نږدې شم لکه موږ به اوس عقیده کې به اسما او صفات وایو د الله صفات به اوري د الله نومونه به اوري نو د الله سره به دې محبت ډیریږي کمیږي به ډیریږي به لکه زه به یو مثال درکوم یو حدیث کې د رسول صلی الله علیه وسلم وی
الله یو انسان ته وکتو نو وی خندل دا اوس د الله صفت ته څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. یو صحابي را پاسې وی یا رسول الله، صحابه کرام په سترګو کې اوښکې راغلي، یو پکې را پاسې وی یا رسول الله او یضحک ربنا الله خند. رسول صلی الله علیه وسلم خند، الله خند، محبت یې ډېر شو، شوق یې ډېر شو د هغه رب ته، رب ته چې هغه خاندي. کله به زه دغه رب سره ملاویږم چې هغه خاندي. نو بیا یې ده وی ناشنا خبره وکړه، نو بیا د هغه رب نه موږ نشو نه امیده کېدی چې هغه خاندي. هغه به زموږ ګناهونه وبخي، هغه به موږ سره د رحم معامله وکړي، لکه چې خاندي. د دوی دا شوق او جذبه چې ډېره شو، دا محبت د څه د لاسه، ځکه چې الله یې وپېژندو، یو صفت یې واورېدو، خیال هم دی که نه؟ نو داسې چې ته په دې عقیده کې به ډېرې مسلې موږ راځي مخې ته، نو د الله سره به دې هغه محبت هغه به ډېرېږي. لکه مثال بله بل درکم، خیر دی که خبره اوږده شي. حدیث کې دا راځي چې د قیامت په ورځ به آواز وشي، چا چې د چا بندګي کوله هلته ځئ. هر باطل په باطل باندې چا د باطل معبود بندگی کړې ده، په هغه پسې به روان موحدین به ولاړ وي. نو الله به راښکاره شي او دوی ته به وایي تاسو څه کوئ او څه ته ولاړ یئ. نو هغه به ورته وایي چې موږ خپل رب ته ولاړ یو، ځکه چې موږ د هغه بندگی کوله. نور ټول لاړو، عقیده موږ دې دپاره زده کوو، ښه توحید دې دپاره زده کوو چې په هغه ورځ موږ په دغه کسانو کې پاتې شو کوم چې به الله ته ولاړ شي. چېرته لاړ نه شو اخوا دېخوا، داسې نه چې د باباګانو والا سره روان شو چې هغه ته ټول عمر چغې وایلي، الله دې د موږ ساتي. یا په صلیب پسې روان شو، یا په بوتانو پسې روان شو، یا په ګټه او په ونه پسې روان شو. موږ غواړو دا او الله ته سوال کوو چې یا الله موږ تا ګواه کوو په دې خبره باندې چې عبادت او بندگی یک یوازې ستا کوو. یا الله خو دومره نه چې دغه بندگی کې رانه کمی زیاتې کېږي، نو یا الله ته مو وبخښي. الله دې د توحید د لاسه په موږ ټولو باندې رحم وکړي، او د دې توحید د عقیدې د لاسه دې رب العالمین دا څومره ملګري چې په دې جومات کې ناست دي، او څومره چې دا بیان اوري، او څومره چې ګوري، الله دې د ټولو د دنیا او د آخرت مصیبتونه حل کړي. نو دا سوې موجه شوه، نهمه سوجه، نهمه چې الله ته به نږدې شو. لسمه وجه، او دا به آخرنۍ ذکر کوم، لسمه وجه هغه دا ده چې ژوند نه غمونه او مصیبتونه ختمول غواړو، ځکه عقیده زده کوو. سړی به وچېته ناشنا خبرې کي، عقیده زده کول د ژوند نه مصیبت ختمول دي او که نه؟ څنګه؟ یو سړی غریب دی، بیمار دی، بچی نه کېږي، مشکلات دي، هر څه ورته دي. عقیده دا ده چې دا هر څه د الله په لاس کې دي، او الله چې څه کوي بهی کې خیر وي. ژوند یې د خوشحالو شو که نه شو؟ شو. خو چې عقیده ورته نه ده معلومه، نه دې په غمونو مصیبتونو کې ښه ننوتلی. ما سره ولې دا چلو شو؟ ولې زما حال دا دی؟ ولې دیسې؟ ولې دیسې؟ الحمدلله ثم الحمدلله. موږ ته چې هر قسم مصیبت راشي، ډایرکت زموږ ذهن کې دا خبر راشي د چا طرف نه دی؟ د الله سبحانه وتعالی طرف نه دی. ښه، د الله طرف نه راغلی، نو مصیبت د الله طرف نه راغلی، نو ولې؟ نو د الله په هر کار کې خیر دی، نو زړه مو ښه مطمئن شي. نو دا یو وجه شو. یو لسمه وجه بله ذکر کوم، یو لسمه به ذکر کوو، په دې به اکتفا وکړو. یو لسمه وجه عقیده د دې دپاره زده کوم چې د خپلو مسلمانانو اصلاح وکم، د خپل قوم معاشرې او ملک اصلاح وکم، ځکه چې هلته شرکیات شتي، د مشرکینو عقاید خوریږي، چې د هغې مخنیوی وکم. او هغه تر هغه وخته پورې نشي کولی چې څوک پورې دي چې سو پورې د عقیده نه ایزده کړي. او دا زموږ د هغوی سره خیر خواهي ده چې موږ د عقیده ایزده کړو، هغو ته یې بیان کړو.
نو د توحید سره زمنګ تعلق هغه دا دی چې د توحید سره به ټولو نه زیات محبت کې وجه درې چې د توحید د الله سره تعلق ساتي، بیا به د توحید زده کې. اوس موږ دې مجلس کې ناست یو، زما د یو څو خبرې یادې ساتي. مخکې د دینه چې د عقیدې د کتاب موږ شروع کو، اول مسله اول کار په تا باندې دا لازم دی، اے اوریدونکی او اے لیدونکی، چې د دې توحید سره به محبت ساتي. اولنی کار بس کې محبت، دویم بیا به زده کې. محبت نه بعد به زده کې ګوره، که محبت ته وسره نه به نشي زده کوله. دریم په زړه کې به مضبوطه اراده ساتي چې زه دې لپاره زده کوم چې عمل پې کوم. او څلورم چې دې زده کړه نو بیا به پې عمل کې کوشش بکې، محنت بکې. او کیدی شي د هغې د دې عمل په دې لار کې تا ته مصیبتونه هم راشي، خو ته به په دې خپل لار باندې مضبوط ولاړې. او پنځمه خبره، څه چې دې زده کړو په هغې کې چې کله ته غلطې نظریې او عقیده دا واورې، د هغې نه به ځان بچ ساتې. او اخرنۍ خبره هغه دا شو تا ته نصیحت چې د مرګه پورې به بیا په دې عقیده باندې مضبوط ولاړې. الله دې په موږ مضبوط ساتي. د دې نه مخکې چې موږ د کتاب شروع کړو، د زما د دې خبرو هغه اولنۍ حصه شوه، په څه کې تېره شوه؟ عقیدې زده کړه. عقیده ولې زده کوو؟ او طالب علم چې دې درس له راغلی دی، د ده او د توحید د عقیدې او د ده او د توحید د دې درس به څه تعلق وي، څه چل به کوي؟ هغه موږ ذکر کړه مختصر. دا کتاب چې دی کتاب التوحید، د دې خپل نوم دی کتاب التوحید الذي هو حق الله على العبيد. توحید هغه توحید چې هغه د الله حق دی په بندګانو باندې. خو د دې باندې به هم دلیل راشي په روان درسونو کې. حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې. تا کتاب لیکلی دی الامام المجدد شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله. دا نوم اورېدلی که نه دی؟ هغه به ډېر اوري، دا نوم به ډېر اورېده، خصوصا د هغونه چې توحید سره یې نه لګي، د هغونه به ډېر زیات اوري. د دې نه مخکې چې موږ دا کتاب شروع کړو، نو دا سړی خو پېژندل غواړي چې دا څوک دی، دا کتاب یې چې لیکلی. او د ده سیرت خو تفصیلي سیرت دی، علماو پرې لیکل هم کړي، خو زه برته مختصر بیان کوم چې دا څوک دی. د ده کنیت دی ابو عبدالله محمد ابن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي النجدي. نخبل نومي محمد دي، نبلار نومي عبد الوهاب دي، نيكا نومي سليمان دي. التميمي زكا جدي بنو تميم خاندان سر تعلق ساتي. وسبحان الله رسول صلى الله عليه وسلم حديث كي وي وي زما با امت كي چي بدا دجال سر سخت مقابلة كي اغبا بنو تميم قبيلة والي. او دی شیخ هم ده مشرکین و ده دجل سره مقابله کړی ده. النجدی نجد دی علاقه ته ویده، مونږ چې بکیو ده ریاض او خوشه ده علاقه قسیم و ده طول دی ته سویل کی نجد، نو ده دی علاقه ده نزکو ته نجدی ویل کی. امام ده ده توحید، مجدد ده آغا دین را تازه کرو چه آغا ده خلکو نیر شیو، اغه توحید را تازه کړو چې خلکو د خپې لاندې کړو. شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله په عیینه کلی کې پیدا شوی دی په 1115 هجری کې، 1115. نو د نن نه څو کاله مخکې؟ څوک زر حساب کولی شي؟ 1215، 1315، 1415، دا 300 کاله شو. 300 تقریبا 300 سره پاسه شل کاله مخکې دی تیر شوی په عویینه کلي کې. عویینه اوس هم شتي، هغه وخت کې دې سعود عرب هغه وخت کې نه و، سنو چې یو ملک و. هغه وخت کې دې سو چې هر علاقه باندې به یو امیر و.
د قبيله د قوم به مشر بس د دې چې بس وي هغه فیصله به کېده. نو د شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله دې پیدا شوی دی په کوم ځای کې؟ په عوینه کې. او علم ابتدائي علومي د خپل پلار نه زده کړی و، ځکه چې پلار یې په وخت کې قاضي و. او دې ځنه دا مسله ده ساتي چې اصل کله برابري نو باغي بوسي چې وروسته سره ځي هغه برابري. نو د پلار دیندار سره و، هغه عالم و، نو زوی د هغه نه تربیت واغستو. وړوکوالي نه هغه کتو چې زما دا پلار څه کوي څه نه کوي، هغه نه متاثره شو. نو ابتدائي علوم یې د خپل پلار نه زده کړو، بیا نور دې سه خپلو خپلوانو نه چې علما پکې وو د هغوی سره کېناستو، او بالکل په وړوکوالي کې لسو کالو ته لا نه و رسېدلی چې قرآن یاد کړو. بیا لاړ حجاز ته د حج دپاره. حجاز د مکې مدینې طائف دې ته وایي. هلته لاړ نو حج یې وکړو، او د هغه ځای د علماو سره کېناستو، د هغوی نه علم یې زده کړو. بیا د هغې نه بعد لاړ عراق ته. الله چې چاله مقام ورکوي ګوره هسې نه ورکوي. موږ خو دا غواړو چې ته لږ درس ته کېناستو، الله رانه سم دغه جوړ کړي شیخ الاسلام ابن تیمیه. د دې لپاره به محنت کې کوشش کې ګینټه درس یې پایي کې د عباس سي دی نه سل بانۍ جوړې کړي. نو بیا لاړ عراق ته. نو په عراق کې د علماو سره کېناستو، نو هلته شیخ رحمه الله ته احساس وشو چې دین په مشرق کې دی، او حالات زمون د علاقو په کوم ځای کې؟ مغرب کې دي. د جزیرة العرب چې دی خصوصا، او دا علاقې د دنګ دنګ قبرونه، د قبرونو ته سجدې، او دا تاویزونه، او دا چې څومره خرافات دي دا په دې علاقو کې وو. هغه دا سوچ وکړو چې دا خو دې غټ کار ماته پاتې دی. ور چې کله اخلاص ته پکې وو، اراده دې وکړه که نه، نو غټ کار به ته الله اسان کړي. دا اوس یعنی موتا موتا خپل رور له دعوت نشو ورکولی، دې شي کنه خپل پلار له نشو ورکولی. او دې څه وایي؟ وایي زه وزما د جزیرة العرب تاریخ بدلوما، د ټول د توحید عقیدې ته رابلم، د عبادت د غیر الله نه به راوباسم، عبادت د الله ته د الله په توفیق سره در د عزم حق شانې وکړه د الله په توفیق سره. ولې چې اخلاص پکې وو، محنت وکړو، پرچار شروع کړو. نو د دغه علاقې چې کوم امیران و مشران و، هغو ورته ووایې وي خبرې ډېرې ښایسته کې، خبرې ډېرې ښایسته کې، خو خپه نه شي، ځکه چې ستا په دې خبرو کې د خلکو سره دشمنیانې به جوړېږي، او موږ مقابله نشو کولی دې دشمنیانو. نو شیخ رحمه الله د خپل کلي نه راووت او لاړ درعیه ته. درعیه پیژنې که نه پیژنې؟ دا دلته چې اوس د نږدې مخکې خو لرې وه ډېره، اوس هغه آبادیانې دومره شو چې نږدې شوه بالکل. دغه درعیه، دې درعیه ته شیخ رحمه الله راغی. درعیه ته چې راغی، نو په هغه وخت کې د درعیه امیر و الامام محمد بن سعود رحمه الله، چې هغه د سعودي عرب چې دا کوم حالي باچا دی ملک سلمان، د دغه په نیکونو کې راځي. نو امام محمد بن سعود رحمه الله او د ده په منځ کې ملاقات وشو. پوه یې کړو، وایي زما دا دعوت دی، دا مې سوچ دی، دا مې فکر دی، ته څه وایې؟ هغه پې سوچ وکړو، ښه ډېر پې مطمئن شو. نو بیا دواړه کېناستو، نو وایي کوو به څه؟ ته څه وایې امام محمد بن سعود رحمه الله ورته وایي؟ وایي څه وایې؟ ته ګوره، الله دې د خپلو بندګانو لپاره بندګان پیدا کوي. نو څه وکړو؟ هغه ورته دا وایي، وایي د زور کار به ستاسو وي، د دعوت او د علم او د شبهاتو جوابات او د مناظرو دا ټول کار به زما وي. امام محمد بن سعود رحمه الله یو ناشنا تاریخي خبره وکړه، وی بالکل چې ته څنګه وې د قشان به کوو، ته زمنګ نه یې او په منګ کې ستا وینه تویده زمنګ وینه تویده دي، ستا بیزتی زمنګ بیزتی کېدل دي.
رواني كو دزان سر امام محمد بن سعود رحمه الله د توحيد د بركته الله امام محمد بن سعود د لدي سي باچي ورکړه چې وسو قائم دو ان شاء الله د قیامت پورې بقایمي د توحيد برکت ته وره نه په وخت د اوسر سي ټمبم يا جازونه مازونه يا د سشينه مين نه نو خو برکت ته سي شو برکت ته توحيد الله ولدي سي باچي او د ملک او د زور او د چتو سيني د عزت د الله ورکو ولي ځکه چې د دوی په نیکه کې خیر و هغه د یو عالم د پاره او د توحید د عقیدې د پاره هغه دومره محنتونه او کوششونه کړي. الغرض مختصر دا چې امام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله شروع کړه کوم ځای کې شرک بدعات خرافات وسیلو د غلطي عقیدې څه بهرېدو په هغې باندې به رد کوو علماو ته یې رسالې ولیکلې ښه په حکمت سره داوود مخې ته روان کړو. ښه امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله باندې ډېر خلک بهتانونه هم لګي دا به ان شاء الله په روان درس کې ذکر کومه زموږ سره اوس وخت لږ پاتې دی چې هغه څه بهتانونه چې خلک یې پې لګي. دلته دا خبره ساتئ چې امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دعوت ورکړې دی قرآن او حدیث ته خپل ځان ته یې نه دی ورکړی خو صرف دومره ده چې دا دعوت وو په شریعت کې خو دوړه پرې راغلې وه. څه پرې راغلې وه؟ دوړه ورک شی و ده را تازه کو بس هسې د ځان نه نوي مسلې خو نه دي بیان کړي. ځکه دا کتاب چې کوم دی زما په لاس کې ده دا کتاب التوحید په دې لپاس یې لیکلي دي لشیخ الامام المجدد محمد بن عبدالوهاب رحمه الله. د دې نوم سره ډېرو خلکو نه لګي صرف د دې نوم د لاسه دا خبره نه ښه واضح کوم زمونږ د مسلمانانو او پښتانه به پوه شي د دې نوم د لاسه بس په دې کتاب کې د نه قال الله وقال الرسول وقال الصحابه ځکه یو عالم تذکره کوله سعودي عالم و هغه ویوي زه بهر ملک ته تللی وم نو هلته مې د بعضو علماو سره ملاقاتونه وکړو نو په هغو کې ما شرکی عقاید وموندو خو دله څنګه دعوت ورکړه نو وی لاړم او د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله نه کتاب مې ځان سره اخیستو او ما ورته چې شیخ هدیه ده ستاسو لپاره وی دې چې وکتو کتاب التوحید محمد دا خارجي دا تکفیری دلته راپسې راوستو ولا کتاب ویشلو غزارې کو وی زه روان شوم او ځان سره مې سوچ کوو چې غلطي زما وه په کچې حکمت سره مې کار کړی ا کتاب مې یوړو دکان ته وی ما ورته وی چې دا ګټه تې لرې کې دله پاسه ده او په دې باندې یو بله ګټه ولګوئ داسې عنوان یې په هغې باندې چې نصیحتونه یا بل څه داسې خو چې دا عنوان او دا څه تې لر شي ښکلی زبردست کتاب مې ولا جوړ کړو بل ورځ پسې ورغلم ما ورته وی زما نه غلطي شوې وه پرون زه پوه نه شوم دا کتاب والی دا ستاسو لپاره دی چې واړه راواړو پاڼې وکتلې وکتلې چې په اوله کې دغه موحد نوم خو نه راځي چې نوم سره یې نه لګي نه نه نوم پکې د هغه نشته کتاب یې کېښو وی ما ورته وی چې زه به راشم بیا یو هفته دوه هفتې بعد وی چې شهید راشه وی زه چې لاړم هفته دوه هفتې بعد نو هغه شیخ ناست و او په ټیبل باندې ورته ما کتاب پروت و کوم چې ما ورکړی و درس یې کوه بیا چې کله درس ختم شو ما سره به ما ته وویل الله بنده را ډېر قیمتي کتاب دې راوړی وه هغه مسله بیانوي او آیت او حدیث آیت او حدیث آیت او دا د چا دی دا کتاب او مونږ نه اورېدلی وی ما ورته وی چې ویم درته او په زړه دې لاس کېده بس دا د حق سړي کتاب دی تا چې ګزار کړی په اوله ورځ خو ما ورله صرف د لپاسه ګټه مې دې بدله کړې ده دشمني د نوم سره دی لکه ستا د نوم سره څه کار ته دې سړي خبرې خو واوره د څه ویلي دا بس به لګي دا چې ځان ته اهل حدیث وایي سلفیان وایي د دوی خواله مه ځئ نو د دې نوم د دې سلفیت نه د خلکو زړه تور کړی ته پرېږده سلفیت او ته پرېږده اهل حدیثتوب راشه ما سره کښېنه که زما دا خبرې دې غلطې وموندې زه ملامته او که ستا دا غلطي وي ته ملامته خبره ختمه شو. زما د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله د نوم سره څه دشمني ده
ها کچرت رده په دعوت کې دا وی چې راشي خلکو زما یو نوې مذهب دې باغی په روان شي زما پر راي په روان شي نبي ملامتو کنه ملامته ملامتو او د خلکو خبرم برابر وي دا کم چې وی چې د دعوت به نه قبلې بیا به دوی خبره برابر وي خدا کتاب ان شاء الله مونږ وایو دلته په شریکه او تاسو به ووري والله العظيم دا انسان الذي دب قبر باني دا رحمتونو باران رووري دا دي انسان چې دا الله سره سمر محبتو هغه به تاسو د دې کتاب نه اندازه ولګوي او د ده په دې کتاب کې دا اوس نه درته ویمو بیا به تاسو هلته واوري آیت به اوري حدیث به اوري د هغې په وضاحت کې د صحابه کرامو د تابعینو اقوال به اوري بس نور پکې څه نشتي او دین هم دغه دی نو اوس تا د توحید د عقیده امام محمد بن عبدالوهاب د ځان نه جوړه کړې ده نه امام محمد بن عبدالوهاب یو سړی دا ووایي بعض خلک مونږ ته وایي زموږ په باره کې وایي وایي د دې وهابیانو دا مذهب په سعودي عرب کې یو عالم و هغه جوړ کړی دی ګنې وایي درې نیم سوه کاله مخکې دوی ځان ثابت کړي دا خبره به صحیح وي چې دوه خبرې پکې وې یو چې موږ دا دعوه کړې وې چې موږ د امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله مقلدین یو قرآن او حدیث ته نه ګورو اول به پکې دا وې دویمه چې امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله یو نوی مذهب جوړ کړی وې بیا به دا خبره صحیح خو امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دې کتاب ته ګوره هسې یو مثال در درکوم دا کتاب چې کولاو کې ګوره چې را ظلم ښه مطمئن شي او چې کوم ملګري دا پروګرام ویني چې هغه ښه مطمئن شي امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله نه زار شما کتاب التوحید وقول الله تعالی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون د دې ځینې یو سړی کتاب شروع کوي د ځان له نوی مذهب جوړوي څومره علماو چې کتابونه لیکلي دي نو کتاب چې شروع کې ناوله کې وي ان الحمد لله لیکي بیا دا ولیکي وي کتاب مې ولي ولیکو بیا دا ولیکي وي کتاب مې په څه طریقه لیکلی دی خو دا انسان دی د لیکلي دي د کتاب شروع کېږي دي ځینې دورې بسم الله الرحمن الرحیم کتاب التوحید وقول الله تعالى وما خلقت الجن والانس الا ليعبدوا اشكال راغي تپوس راغي چې ولې د دې نور علماو په شان کتاب نه شروع کو جواب وکوي د توحید تکې دومره درون دی چې دنه مخکې نور خبرې لایق نه لري نو پرې دې چې دغه ځینې کتاب شروع شي دې انسان مبارک خلک پروپاګاندا کوي دا کوم خبرې چې تاسو بیانوم حقایق د ته بیانوم ول لازم چې دا د د د د سترګې او نظر به روښانه شي ان شاء الله چې څنګه انسان ټول عمر خاورې کړې توحید د پاره په دې ملک کې چې تاسو شرک نه نه کړه نو دا الله توفیق دی دا غینه بعد امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله مهنت دی او ورسره مهنت د امام محمد بن سعود رحمه الله الذي دوانه وبخي دا غه مهنت دی اسی ذکر لا کله سوچ کومه دی علماء ته می سوچ لار شي چې لکه هغه خپل جذبه په ډیروم چې وګوره پلانی عالم دومره مهنه کړ وګوره پلانی دومره کړ د ته می سوچ لار شي زم چې دی انسان نشنه میټر سٹارټ کړی دی دنه کیانو ځکه چې د چې کله دعوت ته توحید کو جزیرۃ العرب الله د شرک نه پاک کو توحید په کې راغ او وقت توحید د اوس پورې دی ویبا او ثواب بچا بس روان دی په دې بس روان دی څومره نیکې اند کټلې نشنه میټر د نیکانو دی انسان لګولې او بیا د بچی نوسی کړوسی د ټول علما دي دا وسی د عدالت وزیر شؤون اسلامیه د د په اولاد کې راځي مخکې چې کوم وزیر اسلامي د د په بچو کې راځي د مفتي صاحب چې د سعودي عرب دی د د په بچو کې راځي یعنی څومره خیر الله سبحانه وتعالى د په قوم کې خو دی سدلاسه د دلاسه چې کله د الله لپاره مهنت وکړه الله د بچو کې برکت واچ نو د دې د عقیده اس خپل طرف ته خدای دعوت نه دی ورکړې ډيري سختي پیرا غلي دي خو هغه د خپل خبرو نه دی واپس شوی دشمنان توحید
او دشمنان د عقیده هغه هر وخت کوشش کړی دی چې دې بدنام کی، خو الحمدلله د هغې لپاره هغه ښه محنت به ډېرو، کوشش به ډېرو. بیا په دې باندې یو نوم کېښودی شو الوهابیه، وهابیان، د بدنامولو دپاره چې دې څه کو بدنام کو. د دې خبرې وضاحت به انشاءالله پر روان درس کې کومه چې دا وهابیان چاته وي، ولې په موحدینو باندې د وهابیانو نوم پرېښودی، دې پر روان درس کې وضاحت وکړم. امام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله په 1206 کال د هجری کې بیمار شو، او بیماری به زیاته شوه، په مقه بیماری کې د الله سبحانه وتعالی سره ملاقات شو، په مقه بیماری کې وفات شو. او دنیا کتابونه یې لیکلي دي، چاهې کې مشهور کتاب دا کتاب التوحید، کشف الشبهات. د دې سړي کار د عقیدې سره و. یو کتاب لیکلی کشف الشبهات، ما شرح هم کړی دی الحمدلله په درسونو کې، د مشرکینو د شبهاتو جوابونه. تفسیر کې بعض کتابونه لیکلي دي، اصول الایمان، د ایمان اصول. یو کتاب لیکلی دی مسائل الجاهلیه، هغه مسائل چې جاهلیت والو کې وي او هغه د ځان نه ختمول غواړي. یو کتاب لیکلی فضل الاسلام، یو کتاب لیکلی دی الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، او داسې نور ډېر کتابونه. سیرت کې لیکلي کتابونه. الله دې برحم وکړي، الله دې وبخښي، او الله دې ورسره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې نصیب کړي. او څوک چې د سره بغض ساتي او حسد ساتي، الله دې د هغوی دماغ په دې حق خبره باندې کوله وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې هغوی ته صحیح عقیده او نظریه نصیب کړي. موږ ګورې د شیخ محمد بن عبدالوهاب نه په رګیو نه په نصب یو، موږ د کوم ځي د کوم ځي دی نه د ننه درې سوه کاله مخکې، شکر درې سوه کاله مخکې که اوس وی به ویلی وی چې دلې پیسې ورکړې وي چې ته زما صفت وکړه. د هغه سره پاس درې نیم سوه یا تقریبا درې سوه کاله سره پاس درې سوه کاله مخکې تیر شوی، خو دا کومه خبره چې ما بیان کړه په دې خبرو باندې زه الله ګواه کوم. او ما تاسو ته ښکاره مثالونه د هغه د دې کتاب نه پیش کړو که پیش نه کړو، په دې مثال مطمئن شو کنه. خو پر روان درسونو کې به تاسو نور د دین هم ښکلي مثالونه او ښکلي دلیلونه واورئ چې د دې انسان د توحید سره څومره محبت. الله سبحانه وتعالی دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي، او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي د عقیدې د زده کولو، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي د توحید د زده کولو او په هغې باندې د عمل کولو، بیا د هغې د بیانولو. باقي مسائل وده كتاب شرحه إن شاء الله بروان درسونه كيكو. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.